السلام عليكم خانجي. وعليكم السلام باشي بخير عزيزي. السلام عليكم خانجي. وعليكم السلام سادة كل باشي كينا. تم كينا. دا ولي خانجي نن خورا تدير زياد ستري ستري خكاري. دا ولي بیمار خونی کنه. نه ساده گل بچه بیمار نیما خود از وی رشته پسی تلو ما و پته نیشه چی دالک جینه نخو خیگی چه سو وجه دا خانجی داسو خانان خلکی چرا تا پکاتا کرو نیک ولو جینه گوره بخپره بخوا خشی و بچه ما ولو پکاتا کتا کورنو که رشته او کتی پا غریبانانو که مولو کتی خیسته خیسته جینه که و پته نیشته چی داغ سرکوزی ولی جینه نخو خیگی. و کاکا جی دا طولی دا کسمت خبری دی او ری کنه چی کمزی اکی کسمت شوی و نو اللہ باوله و مقل ترشته ورکی تا ولی خپا کیگی کاکا جی. بلکل ساده گوله بچه ها و دا سرکوزی چی جینه خواخی کنو زبان رشته و غالم کنه. اللہ بخیر گی. ایخو بچه ساده گوله و خبری دو خیارانو که چی زمان دا زوی چی نه خواخشی کسی لاشم رشتی لیلا کلن بچه ولوری تن لگی چی بیاد راشا کنا ما غدا وڑو کوالی ادا تونی در که بچه چی یو در یو کار پسی لارا شی بیا بدر پسی چه گی وام بابا پخیر آگه لیشی لیشی تا دون تیم نی کوتا کسی دا بارا تیر خو ای بچه لگی او براک کبابا یا اللہ نویش بچه بیش بابا خیر خودی کنا من خودی ستری ستری بچه ستری که گم بنا کرن بچه ستا دا بابا و سخ زور نیشتا دا خانانو دیر غنمو پا یواز کس میوری بل زک ستری شو خدا بابا تکینا زدل چه پخوم چو غند ستومان دیزی یا اللہ ستا لاک لاک چی دیر نے کمال لور دیرا کرے السلام علیکم کاکا جی جمعی کاکا سلامونی کبول که و علیکم السلام رازه رازه سلامشی سلام کین وای کنا کنا باز خانو بچی سنگه خیر کور که خیریت ته اللہ کرم دے کاکا جی زخیمہ کور کم خیر دے وائے کہنا تاو سنگے سادہ گولا بچے تا سنگے خیمہ کاکا جی دا اللہ پزل گے بلکل خیمہ تا سنگے خیمہ بچے اللہ فضل لے الحمد لے کاکا جی گول شاد نخ کاری گول شاد سشو پتہ نہ لگی بچے کار تا تلے دے اسا پوری رانو یارا کاکا جی من خود چی کلم را شو کنا نو دا گلشاد پا کور کی نی پتا نلگی چی دا پا دی کور کی دالا ولی نلگی بچی کار خون کول غواری کنا بغیر دا محنت خوی سم نکی گی کار پسی خام خاوزی او ها یو بلا خبر تاسم لگی تیاد کوئی گڑ وڑو خلکو سر مگر زی بچی حالا دیر گڑ وڑ دی او بیا زمونگا پا دی کلی که دا جانگیری دوی هم سخه خلق ندی بچه اغوی نم لگا دد آخلی ولی چی اغویم دیر بدنام دی اسی نا چی تاسو پا بدو واره نا جمال گاگا منگ دان کمکا خلق خونه یو
چې دا غو بدمر سره تعلق ساتو مو سیر خپل کار لزو او سیر خپل کوتا واپس راځو کامیاب شي بچو ما تاسو نن دغه امیدو الله م کامیاب کړ او ساده ګلو بچي ته خیال کوا چرته تا په بدو وانړي ساده غونته سړی هسې نه چې تا نه پوډري جوړ کړي ټول کلی په پوډر وړولی دی عباسه بچي په دې ډېر خیال ساته ساده باده انسان دی هسې نه چې دا رانه ګډوډ شي یاره جمال کاکا تا ته زه ساده ښکارم خو په سادهو کې تیله دار یم د خدای مسلمانه ما څوک په نشو نشي راړولی اورې که نه تا جمال کاکا تا سره خو میلو شو ګلشاد سره میلو نه شو اوس مونږ اجازت راکا چې مونږ دننه لاړ شو هسې اجازت راکا چې دا نشي کېدی چې بس کوي نو بیا به ځي او که نه جمال کاکا زمام چې یو تړه شوی دی آفرین بچی تاسو کینئ زه په منډه چیره وباسم یاره صاحبه ګله په خوځې نه ځې ګوره بیا چې خواړه یا تقدیر سخ کله مخونه دې پیدا کړی دي او بیا دا جنې ډېر خیسته ده اے جنې زه خو یم چې ما سره واده وکړ ګل به ډېر خیسته تیریږي ها دا سبا تمیزی ده ته ډېر بے شرم انسانې نه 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 زه شریفم زه بدماش خونیم ته شرافت په جبه خو تا ته ما ډېر ویلی خو ته د شرافت په جبه نه پوهېږي اوس په دې زه په بله جبه پوهېږم پرېږده ما ته یم پرېږده ما شادیا تیر بدتے ہو کرو چیہ معمولی جنہیں پسر باندھے دے ماں سرا لا جاؤ گا خدا دے بدل پتنا دیر ضرور آپ کرو خرا گل شادا ستاڑی را میرا بانی چیتا دی ظالم نہ بچ کم کرن دد چې دا والیا دی کنه ته و بیا ستا خوا کې نه تیریږي او راځه چې اوس ته کوړ ته ورسوم یاسمین ها تا غزړو وختونه را یاد شو کنه یادیږي دی او کنه کم ساړه وختونه سړیا وا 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 زه به چې کار لسلم او تا به راته د ورشانه پټ پټ کتل زما دیدن پسې به مړ کېدی دروغجنا پټ پټ خو به تا کتل ما کله تا ته کتلې دي ډېر ښه ډېر ښه عجاب هلته پټ پټ خندل چا دروغجنا دروغ مه وایه مړه پرېږدې د سړي اوس دا خبرې مونږ سره اوس دا خبرې خوند نه کوي اوس هم زلمی زوی دی اوس دا خبرې خوند نه کوي زموږ عمر سره واه
زمونگا پا عمر سا چل دے شکر دے زوان زوانی دا خواہش دے اللہ پا خواہش را کرے بودا خوئی کا دے السلام علیکم بابا وعلیکم السلام کیوں نا بچی کینا ناوالی تاسو دوان آسی خاموش ولی ہے خاموش نیو بچی امستا فکرم کولو دا سوچم کولو چوز تا خیر اصر تا زوان زلمه شوی امستا غم با نکو سم من نور سوک دی بچه امستا بارا کم خبری کولی اگر ام دا رنگی سی دا کار لسا او بیا رازا چر تا لوفرانو سرکی ننگوری من سبا وقت زوی بیر خراب دی امستا بارا کم خبری کولی بچه زمان خوب دی بیر دنیا کی امتا یو بچه نموری زلو پرانو سره نه کینم ز سیده کار لازم او سیده کور ته راځم اپری الله دې ژوند لر بچی الله دې ژوند لر ها بچی ته وګه شوی ز ورزم چې تاله ډوډۍ راځم سوچ میں دا کولو ڈوری چھے مور دینا جو اندھیوے نو ماں تبا اس مسئلہ بابا زی پوئی نشو زمان دا خبر مطلب دا دے بچے چھے مور خود ایسے مڑا دا اللہ دیو کی چھے چھا تخوغن تا رشتراشی او تا پس رٹو لے کے خپل کور تا بوجھے اس تا کورا باچی بچے ولی بابا زی پتا بود چو مسو او خب یا چیزا بادشم ستا خدمت پسوک کئی سغوارم بچی چیزا ما پا جون بانی تا دخپل کور شی او خب بابا زوادنو کو زبستا طول مر خزمت کو وزا ما سادا بچی اللہ دی طول مر خوشحال ساتا خوشحال اسی لالا آغا رسخون نگل شادی دا بزرس خیر جول کو او دیر سخت بیزتی لنوکلا بس اخمونو مالگی من دولا بکیریا ما گل شادی تا پدره که اچولی دا آقا رس خوران آقا جنه بچکو اوز پرانه نبچکی ده چه یو دل چه تا پدره که واچو تر مرگ پر رانه نشی بچکی ده رس بده آقا گل شادی نا انتکام دا سی اخلم گل عمر بای جاد چادی آو کنلالا دا بدل تی خام خوالا او که جوانده اونه نپرده شو نو بیا چه پایشا او آقا پایشا ستا خدا خبری زمان درگت ای زکا چیز شریفیم سا بدماش خونیم دا وقت انتظار کوا فکریا که مخ کسه کیگی علیکم وعلیکم السلام بخیر علی گل شادا کینا گل شادا مہربانی مہربانی خدا راتا ہوئے کاکا جی نخکاری کاکا جی سے شو پلار مسار وقتی کار لتلی دی اس براشی خاخا کرن کینا کنا ولی ما نے یرے گی سو نا گل شادا یرے گم نا وہ بس دل تخیم خزا کرن زبا اس لارشم پلار دی کور کی نشتا او دیر بد خبر دا او کرن تا سر دا ما دیر ضرور خبر دا سبب برکلی تا ضرور راشا رازی بکنه آو رازم ما خدا کرن دیک دا اللہ پامان کرن ما غلط مگنا ما یقینو کا تو تا سر دیر مینا کوم گلشادا نن سبا حلکان دیر بھی ہو پا دی حسینت ما دمی نیلار کی آواز پرگ دی نا کرن زا غلکانو کے نیم ما تا سر دزڑ نمینا کرے گا
او دا مینه به تر مرګه پورې کوم. شاده مینه خو زم تا سره ډېره کوم. یو خبره مې یاد ساته، دوکه دې را سره وکړه، زه به خپل ځان مړ کړم. ولې ونې، زه به تا د مینې لار کې یوازې نه پرېږدم، او دا مینه به تا سره سر ته رسوم. ګلشاده بیا زم تا سره یو لوس کوم، زه به صرف او صرف ستا ناوې جوړېږم. مړه به شم خو د بل پډولې کې به کېننم. ته رښتیا وې کرن؟ او ګلشاده زه بالکل رښتیا وایم. ډېرې په ځان باندې ګوتې متې وکې، دا چرته روانې؟ نه نه مورې، داسې هېڅ خبره نشته، هلته مې د یو ملګري واده دی، هغېله روان یم. ازه مورې زه ورځم، دوستان به مې انتظار کوي. یا لکه دوستان خو به دې انتظار کوي، او ما له پته ده چې څه کې او څه نه کې. څه پوه شوې؟ خو دا نه یاد ساته چې اخوا دې خوښپي ونه وې ګورې، او هی زر تر زره زمونږ انګور دی کور ته راوله، پس دی نور کارونه یې مور نه کېږي ګورې. که څنګه؟ بالکل بچی پلار دی ټیک وی، زر تر زره زما انګور دی کور ته راوله، زه به تر کومه پورې د کور کارونه کوم، ما نه خو د کور کارونه نه کېږي. ټیک ده ټیک ده مورې، زه به ډېر زر دی کور ته ستاسو انګور راولم. آفرین آفرین نره، زه ورځه ورځه د مخې دې رڼا شه، بیا سیده کور ته راځه. څه پوه شوې؟ دا څه کې مړه؟ نه ما لږې چې خو راوړه کنه. دا په کومو سوچونو کې ډوبیا وختي راسې چپې؟ بابا سوچ مې دا کولو، ټول ورځ کور کې اوزګاره ناست یم، نو مید دې خوا ته مدرسه را، هلته به علم ته کینم. کیرن بچی، الله دې ستا غوندې لوڼه هر چا له ورکړي، د دې نه کومه ښه خبره ده، د دې نه کومه ښه خبره ده. السلام علیکم کاکاجی. وعلیکم السلام ګلشاده، په خیر کینه؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کینه ګلشاده بچی، کینه. خوایې کنه ګلشاده بچی؟ امور پلار دې څنګه خو؟ شکر دی کاکا جی، دوانه خو دی. خوایې کنه ګلشاده بچی، څنګه درا پی خو؟ کاکا جی تاسو مې رايات شوي، زه که تاسو سلام درو. خوشاله اوسه بچی چې مونږ درته دونه یادې. الو
وعلیکم سلام وعلیکم سلام مہربانی کرن بچی گلشاد راغلی ول چې چای ولا پخې کا نه کا کاجی سمال کر دې چای به اسکری وی کر دا دا په مور په پلار سلام وایا یا رب ساده ګل دې وایا کنه بچی La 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 مسلمان دا پکم سوچن کی ڈوبی کا ساتا بولا پی خون باسا پور خیال لگ رہا لگا سم رکھو رے خیال شاداش نا منگ تک آیا دا پکم خیال ڈوبی عباس آشنا تخبل جانان خیالو نمیلی دو ایسا دا گل نرے ار سیر علا تبا و با کو خوشاد آشنا دارا تو آیا چی آغ جنی دسو چی چاسر تدون مینا کی عباس آشنا آغا زمون رشتہ داران دی و آغا زمان سر مینا کی و زد آغی سر مینا کو دیر زرب موادو شی و گلشاد آشنا دا خودی را دا خوشالی خبر دا دا واده زر تر زر او کا چی منگ پا کی لگتا و را داو شو واده تلا دیر وقت ہے زخو ایما چی موس پا کی بنگلا واچوا اپ پرینا بس موس نبا داو را داو شو گلشادا منگ با تر سو پت پت ملا بیدو مورا پلار دی رو لیگا چی ما تا تو گواری اسی نسا بابل سوک رشتہ رو لیگی او ما دنس را دو لیکی اوسی ولی ونے ترسو پور سے جو اندیم کنا تا منی سو کم نہیں سوچی داکو دی وہ تو صرف وہ صرف زمانہ بھی جوڑے گی کرن یو خبر ہم یاد ساتا کہ پکم اور رستہ زمانے شوی کنا پاگ اور رستہ بزخپل جان ختم کنا گلشادہ بیادی سے خبر ہونا کی ستا جن خو زمان زندگی دا او اللہ دینا کی کہ پتا سوشو زخو غیر پسی غم نمڑا شو کرن زستا پا ملی دیر فہر کوم کہ اللہ تعالی مالا ستا گون تا جانان دا کرے ٹھیک شکر تفیظ خیر ساتھ بائے
بابا ستا پڑے کی ڈیر وقت نرمانو چیز وعدہ کما بابا اس زما وعدہ کیجی زما چینے خوش والا بابا چینے میں خوش والا دا ڈیرے دا خوشحالی خبر ہے بچے چستا چینے خوش والا آغا خوش نصیب سوک دا او ہو دا جی تب تک زما ذہن کارو لکو کنا ما دا دا پکارو چیز ور پسی تلیو ما او کور مولا معلوم کلیو اس پسی کی گی دا جی ما خوی کور معلوم نکو پریشان کی گما خان جی ماتا ایک اور معلوم دے پپیو شر چھ ماتا پا زمائی نام ضرور راکی بولی نا تی ماتا کوروخ ہے چھ سونا پیسے ساس بکار دی زب در کما چھ دا خبر دا خان نوز خو بیر تا کور خاما خاقی بولی چھ آغی سر زمان دیر زڑا کر زدہ خان جی آغا جنہ دیر غریب آنا او دا کس کندی دا اکبر خان کا کالور دا میرا خدا بچے سبابا تمونگ سر لارشے او ماتا بے کورو خیر سونا پیسے ساسو پکار زبا در گما دا جی بیٹی کوئی ستاسو چی سمر پیسے پکار ہوئی مونگ بتا سو لدر کو او بیا مونگ تا دا غوی پا مانداری و پا غریبے باندے ہس سے تیراز نشتا خو بس مونگ تے کورو خیر ڈیرا خدا بچے مونگ بے عورت دو پاس ورشو اور رشتہ بتے ہو گاڑو ورشا سلیبا بچے زما وسکر کے 500 روپے دی لے روڑا ورکا ورلا ڈیرا خدا دا جی وایا کنا خان جی زمون غریب خانے تے سنگ تشریف اکبر خانہ رو رہا زتالا دوستے لازر کل غوالما خان جی زپوئی نشما زما مطلب دار تاسو ویل زغواڑی اکبر خانہ رو رہا زستا دلور ناخ پلین گور جوڑو الغوالما جو دے شوی دی اکبر خانہ رو رہا چینکارا تو نکے ستا لور پا زما پا کور کے دیر خوشا لی خان جی چی سنگ استاسو خوخی او چی کلم خوخی جنج راولی اخپل امانت بوزی ستالور نه زما لور ده خا الله رسول الله رشتے پارا غالا ضروری دی زکا چاغ جینے زما دے زلن پخوا بچے کلن دے مور جون دے وے نو دا رشتے لا باغت لیوا نو سمرا بخوا ولی ندا جی دیر بخوا اللہ دیو بخی اے تا جی زما مورم تاسیے او زما پلارم تاسیے زری شاوے مگل شادا زما رشتہ بل چا سر اوشوا دا سنی شکی دے تا رشتہ بل سر نی شکی دے تو صرف زمائے زما زڑیرہ پریشان ایم گلشادہ چوز بسکی گی کرن تا دیخ پل پلار پوے کا تا صرف ما سر امینہ کے او کتما تا ملو نشوے زبا مل شما یو خبر امیاد تھا تا کرن پکم اور حتدہ بل پڑھولے کی کی ناسک باغ اورت بزمارا جن دخی بچی سچل شوی دے تم رکھا پولی مونگ تا کو حلو آیا کنا مور سے کرن سر ڈیر زیادہ مینا کن ماتا کرن ملو نشو
زما خپل ځان مړ کړ. دا څه وې بچی؟ دا کیرم څوک ده؟ او بابا، زه د اکبر خان کاکا لور یادوم. اکبر خان؟ یا لکا، اکبر خان خو زما ډیر ښه دوست دی، او بیا زمونږ خیخانو کې راځي. بچی غم مه کوه، زه به ورځم او ستا دپاره د هغې نه رشته غواړم. بچی کرن خو زما هم ډیره خوښه ده چې زړه ښکته پورته ډکې. سبا به مونږ هغې کره ځو او د خیره سره تا دپاره به د هغې رشته غواړو. نو بیا ټیک ده مورې، سبا ورشئ او زما دپاره کرن غواړئ. ته مه خفه کیږه بچی، سبا به مونږ ځو او تا دپاره به د کرن رشته غواړو. زما ښکلی بچی ګلشاده. بچی اړه مه وا، اړه مه وا، ستا دپاره به تی رشته غواړم او ضرور به یې راکړې. بچی هغه زما د بچپن ملګری دی. اکبرخان وروره، د راتلونکي اتوار دا د واده نیټه شوله، ستا د لور په واده چې څومره خرچه کیږي هغه زه برداشت کړم. ولې نه، ولې نه خانجي، کرن یوازې زما نه، ستاسو هم لور ده، او چې څنګه ستاسو خوښوي ما ته منظوره ده. الله دې ستا عزت وکړي چې تا زموږ عزت وکړو. داجی مبارک هم شه. لوی شي بچی، لوی شي. کاکا ستاسو مبارک شه. لوی شي بچی. اکبر خان وروره، موږ یو څه اجازت راکا. حاجي صاحب چې یو ته پیسې اچي وي نه خوشاله اوسه. دا زموږ پر کور دی، بیا به راشه. هغوی به هر څه سنبھال کی او زمونږ ټولو رشتہ دارانو ته به کارډونه هم ورسی. ما تا ته دا غږ نه کور نه خولې، دا واده به هیڅ کله نه وشي. نن به د دې خوشحالۍ په موقع کې موږ له نورې نام هم راکړې، ځکه چې موږ دونه غټ کار تاله کړی. دا نام یې ټیک وی خانجي، ولې زموږ جیبونه بیخي خالي دي. ولې نه، ولې نه بچې، زما د زوی نه پیسې ښه دي. چې د یو قبر نه بل ته سړی تللی شوی، خاورو لاندې دیدنونه به کېدی شوې. ما به ځان سره تصویر د جانان وړی و، بې کفنه کله حد ته نه سړی. السلام علیکم. پخیر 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 پخیر، ټول تکړه خوشحاله. څنګه پخیر هغه خورې؟ خوشحاله اوسی وروره. کینې کینې کینې، دا راته ووایه جمال وروره چې څنګه مرا پېښه وکړه. اکبر خان وروره، موږ تا ته ډېر په امیدونو راغلي. خبره ډېره لویه ده، خوله مې وړه ده چې څنګه تا. وایه وایه جمال وروره، څه خبره ده وروره؟ موږ تا له ډېر امید سره راغلي وو چې خالي جوله یې مونه لیکې، موږ ستا د لور رشتې پسې راغلي. او اکبر خان وروره، بل زوی ګلشاد د پارستا د لور رشته غواړو. تاسو خبره په ګل بدله، تاسو تاسو ډیر لیټ راغی. ما خو د لور رشته بل ځای ورکړه، او را روانې توار لی واده دی. اکبر خانه، تا څه وې؟ موږ خو یار تاله ډیر په امیدونو راغلي. جمال وروره، زه پښتون یم، پښتون سر خو بیلي خو جبې نه ناوړي. خو جبه یار ته زما ورور یې، زما یار نه زما ورور یې. ته یې دپاره که دا انکار کیدی شو نو انکار وکړه. ما درته وویل که نه، ما درته وویل بس خبره ختمه. ځئ
زی تاسو تلی شئ. خیر دی رورا، د زوی دپاره زه تا ته مینت کوم چې خپله لور دې زمونږ دې جولای کې واچوه. زمونږ دې جولای کې واچوه، کنې زما زوی به مړ شي، مړ به شي. ډېر ښه، تاسو سره تاسو سره د خپل بېغم شته؟ خو زما زما د پښتو د ناموس او د غیرت غم در سره نشته. ځی ځی درته چې په کومه راغلی یې په هغې ځی، په دې کښې به هم خیر وي. وځی د رښتې لپاره ته ښه وکړه که نه بچې. د هغه جینۍ نه زړه صبر کړه، ولې چې د هغې پلار د رښتې نه انکار وکړو، انکار یې وکړو. انکار یې وکړو؟ هو بچې، انکار یې وکړو. خو ته فکر مه کوه، زه به ستا دپاره د هغې نه ښایسته جینۍ وګورم او انشاءالله ستا واده به کړو. که څنګه؟ انشاءالله. काकाजी, پخیر علی ګل شاده. خدا را ته ووایه کرن چې کاکاجي څه شو؟ هغه بازار ته تللی دی سودا راوړي. کرن، ستا پلار ستا رشته بل چا له څه را ورکوله؟ تا وته نه شو ویلې چې ته ما سره مینه کوې؟ زه مجبوره یم، زه هېڅ هم نشم کوی. زه یو پښتنه پېغله یم، زه خپل پلار سره د خپل واده خبره څنګه وکړم؟ کرن، دا ته څنګه خبرې کوې؟ تا خو ما سره د مینې لوزونه کړي دي، قسمونه دې را سره کړي دي. یو خبره مې په کلو غوږونو واوره، که ستا واده کېږي نو صرف زما سره به کېږي، زما سره. نه ګلشاده، داسې به هېڅ چېرې مونه شي. او بیا را روانې توار ته، زما واده دی او بیا زما پلار سره جبه کړې ده. خو زما د زړه به څه کېږي کوم چې په تا مئین شوی دی؟ ته ولې نه پوهېږې ګلشاده، زه اوس پردی امانت یم. ګلشاده، اوس هېڅ نشي کېدی، مانا خپل زړه صبر کا. کرن، داسې مه وایا، تا نه بغیر به زه مړ شم. راځه چې در څه پرېږدو او دلته نه وتښتو. ته خو په خبره نه پوهېږې ګلشاده، زه به داسې قدم یې چېرې اوچت نه کړم چې زما پلار پرې بدنام شي. زه وزه دلته نه، ته لاړ شه ګل، وزه دلته نه. بلیگی لوگه تخیجی
دا بے لگے لمبے زمان دزڑ نزینا اڑتا ہجرا خاورے ریکڑم چاہتا نارے کڑم چاہتا اکڑم فریادونا امتحان دا او ابتدادا انجام پخیر چھ انتہا بسنگ بینا انگار میں بیا دزڑ تاز شو سمود پس میں دیا رکڑل دیدنونا گران دا گران ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گران دا گران گران دا گران ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گران دا گران جالی ولی او سچا شوی دی دسڑ دنیا میں اورانا شو یار ماچی چا سر امینہ کونا الانا تبل شو دا سوی گوشا دا دا سوی زٹی کویم یار در پا در سمان زن یار در پا در سمان زن نور در ماجو ندر پاکا ندر پاکا ماگو شاداش نا داس موایا یہ رکھا پیو پا اللہ بدا گینا پوری زندگی پاس جزو دادا ټول عمر خوشاله نه راولي بچي زړه کته پورته نه کې پور کې بتا ته د یو شي کا میم نه خدا جی زو جری ته ورزم سمیل من راغلی دي اغوی سره ملاوي کا سلیمو بچي امن منو باندې چیر اوټو کا همدا سي در نه لاړ نشي ټیک ددا جی پرزر اور چې جری ته لاړ شي امن منو سره ملم شي ډیر خدا دادا شادہ دیو خبر نہ خبر شو رمی در باندې ډیر خپه شو کمی جنا سره چې تامینا کولا ابل تا واده شو دبل غیږی ته لاړه خو ته خپه کیږه ما ستا د غم ختمې دو پورا پورا بندوبست کړی دی فکریا نو بیا دته پودر ورکا چې غمونه ورک شي نو بیا دا واخلا ګل شادیا دے پوڈر و سر بدے دا دنیا ٹول غمون اور رکشی سب پوشوے مالا گل شادیا سوچو نا بے مکاوا دا دس پوڈر دی دا دنیا ٹول غمون اور دیر شی مالا ساڑیا
واخلا گلشانہ واخلا پاؤڈر اس کا چیز دنیا ٹول غمون علی ختم چی مزے بکے مزے تا خو ما ویلو کنه فکریا چې زنه بزخ پل انتقام اخلم وامی غشتو او کنه د ټول عمر په غم می اخته کو اوس په دې پوډرز کې په مرګ بم تنه نه خلاصیږي لاړو تبو برباد می کو وا لا لا وا دماغ دی وی ستا په شان زکا چې زه شریفم بدمش کنیم ارے سوک گل شادا داز سوینم تو پورس کی تو خپل زندگی سال تباہ برباد کا تباہ برباد اخر داولی گل شاد آشنا ډیر بد دیو کل دا ته پته نشته دی دی پودر ته تلی ور تکول خپل جون ته تلی ور تکول دی ته دا پودریان موډریان نوینی پنالو پلختو کی پراتوی اور کنه سوکی اډو د تپوسم نوی ډیر بد دیو ک دا ګول آشنا نیر خمی ہو کچھ پورن میں شوروں کا تما غجون نو پکار زما دا جون پوختے دا جون میں خوختے وزا علیمہ دا خپل لاسا دی خپل جون تباو برباد کو تباو برباد پوڑر بچے نو آشنا کدا پوڑر نو زبا پاپا پڑو کرن محسر بے وقت نہیں کرے دے پوڑر سے بندے ساتھ لے عباس خانہ راځه چې دې کور ته بوزو او که سره غوله ټکتی وي دا سامان ته لړکو او کوسی له کور ته بوزو ما برې نه یار ما نه زما تا دې منځري نه یار برې اسی نے سبا بلسوں کو رشتہ رولی گی وہ مادہ نسرہ ڈھولے کی اسی ولی ونے کہ ترسو پورے سے جو اندیم کنا تا منی سو کم نہیں جو جائے زور کاکا جی پتنے لگی چا ظالمانو پا پوڈر راڑو لے دے دا خو من پا زور را وستو کور تنگ نرات لو کاکا جی پا وخ و لیلا جکا چی اللہ پا کی روخ کی رازے بچے کٹ تیرا ولی رازے
غم وکړه بچی چې تام سیده درته راوستو کور ته م نه دی بولې ګنې د مور زړه خو به یې ته خفګانه چودلی و دا بابا زه پوډرس کوم چا کور خو نه رانوم بچی داسې خبرې مه کوه داسې خبرې مه کوه بچی اکې یو ډکې پتا سه چلو چو زمونږ دنیا خو به ورانه شي بچی زمونږ د زړه دنیا خو پتا ودانه ده شوه زه ستا مینت کومه بچی چې تا نشې مه کوه تا نشې مه کوه بچی مړ بچی مړ بچی مړ شاده یار لار دې ټیک وای خپله زندگی خپله مغر کوا خپل ژوند ته اور مه ورته کوا خپل ځان مغر کوا یار خپل ځان مغر کوا ګلشاد آشنا دا نشې تماشې پرېږده دا زندگی نه ده دا یو پیره میلاویږي ګوره ګلشاد آشنا ستا د غمه به ستا مور او پلار دواړه مړه شي ساده ګله بچي لږ اوبه راوړه چې دا اړۍ ښه شي بچی دا جاری والی سلیم خو سره جنگ نه دی کړی نه نه داجی سلیم را ته هیڅ نه دی ویلی زما پلار یا چوی او هو بچی مل چې څه چل شوی دی سبا به دی سلیم بوزي سلیمه بچی راشه دی فا ولی داجی خیر دی بوزیا وګوره دا مالو جاری دا پلار کا سبا له بوزي لکه تا ته خپل پلار یاد شوی دی او جاړې ولې ولې نو دې کې د جړا څه خبره ده یا به دې زما پلار ته ویلي وو یا ما ته ووایه نو مونږ به تا خپل پلار کره بوزو ولې تا په مونږ باندې بروسه نشته څه جاړه مه جاړه مه پلیز د اوښکې دې پاکې کا یاره داجی داسې لیونۍ ده هسې بېسه جاړي داسې نشي کولی چې ما ته ووایي نو ځان یې په چړا چړا مړ کو پوزی چې ته بوم دې کنه ولې نه داجی سبا به ان شاء الله د خیر سره پلار کړه بوزم خدای جی ته به هم مونږ سره سي ولې نه بچې ولې نه دا زما لور ده زبر سره زما اکراما دې خراش اکراما دسی کارو کرو را روندار دې په چړا چړا باندې ځان مړکو لاشا لاهوري مټۍ لا او خې مزیداری مټۍ تیر وړه چې په خکو چې ټولې په شریکه وسته صحیح ده کنه زر لاشا ګورا سره چې روک نشي ਹਾਂਜੀ ਮਾਲਾ ਪੋੜੋ ਰਾ ਕੜੇ ਮੈਂ ਮਗਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਮਾਲਾ ਪੋੜੋ ਰਾ ਕੜੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਨਾਲ ਮਲਾੜੀ ਰੇ ਸੋ ਰਿਆ ਬਕਰੀਆ ਓਏ ਮਾਲਾ ਪੋੜਰ ਰਾ ਕਾ ਬੋਲ ਸ਼ਾਦਿਆ ਮਾ ਤਾਂ ਖਪਲੇ ਇੰਤਕਾਮ ਵਾਗਿਸ਼ਤੋ ਉਸ ਉਸ ਮਾ ਸਰ ਪੋੜਰ ਨਿਸ਼ਤਾ ਨਾ ਸਤਲ ਤਕੀ ਓ ਕੜੇਗਾ ਆ ਗੁਲ ਸ਼ਾਦਿਆ ਤਾ ਜ਼ਮਾ ਦਰੋ ਢੇਰਾ ਬੇਜ਼ਤੀ ਕੜੀ ਵਾ راغه جنۍ په سر کنه اے اوس هم دې مرداره کې پروت اوسه راځه لالا چې زوته راځه نه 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 مانا پورو نه نه مانا دې السلام علیکم السلام علیکم مهربانی
وایا کنه خانجی کیرن خوستا عزت کوي کنه تاسو کرا خوشاله ده کنه او که کلم دېستا عزت نه کو کنه ما ته وایتي دا غوږونه ترې وباسم. نه اکبر خان وروره، کیرن خو ډېره ښه جینۍ ده، زما ډېر خیال ساتي او والله دې هر چا له داسې انګور وکړي چې څنګه یې ما له راکړې ده. کاکاجي دا راته ووایه چې اوس ستاسو طبیعت څنګه دی؟ خیمه سلیمه بچی، اوس خیم ده خیره، بس د مرګ شپې ورځې دې تېرېږي بیا. اوهو بابا، اسې خبرې به م کېکو نه چېو مې بندوبست به م دلته کوي. دا خو ما نه بېخي دي، ته ورشه چای والا پخې کړه. ډېره ښه. نه نه داجی، کیرن ته پلار ډېر داسې مې یادېږي، داسې کار دی چې یو هفته نیمه والده تېره کړي بیا به یې راولو. ټیک دی داجی، ټیک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وزاده څنګه وایې کنه؟ خان زما د زوی ختم دی، لیکن دا در سره ولې نه ګلزاده؟ ضرور امداد به د سرولې نه کوم، دا خو د ثواب کار دی. ته راځه، ما سره په موټر سایکل کې نه پیسې بدل در راځه. چې ما ګلشاد سره ډېره بې وفایي کړې ده، د هغه زړه مې ځان کړې دی. زه به ورځم او د هغه نه به معافي غواړم، که هغه معاف نه کړم زه به خپل ځان چریم، معاف نه کړم چریم. زخمونه بس جوړ شي د بلتن پچړو غسیم، که غسیم مړ بشم. د داس یار یار نه پیار خیم، یو بت گوری شل خیگڑی خیگڑی روینا. داس حالا تو حالت کرا گیر شم، خپل یار تیار ویل نشم، کنشم ظلم چوینا. چمی د عمر د عمر سرمایا نن هغیا، پنی ملار لار کی پری خودم. جاڑے کی زمان لا بخیر سچولو شو ولی جاڑے
کریا نن می داس ډیر زیات خپه دي خدای خبر شه چې ګل شاد به چرته کی او کم حل کې به نن خو می ډیر یاد دیږي الله بخیر الله بخیر می یاد دیږي ته ګل شاد مور یو خبره ده ته زه کوم ګل شاد نن سبا ډیر په توبو ته لګي هغه د پودر نشه شروع کړی مسلمانی د مینې وادی او لوځونه د ګلشاد سره کړی او واده دی بل چا سره وکړو ته خو به خپل زندگی په مزو په چرچو کې تیرې کنه د دې غریب زندگی دی تباه او برباد کا د خدای مسلمانی و ظالمی ستا د لاسا خدای په پوره راوړیو دادی سوکو ګلشاد دادی سوکو پوډر ولی شروع نا پوډر مسکا دا بتا مړ کی ما دا پور ما جون دے دستا پشان دے وفان دے دے پوڑا مزا جون دے ساتھ لے مادر تو ویلی کنا گلشادا نور بتا پوڑا نسکے اللہ با دی خکی زکرن روکا شدر جنزا زنار شدر جنزا Oh, my God.
کیرن بچی کر کیوں کھڑا ہوا ہاں والے کیرن ستر کیوں کھڑا ہوا کیرن دس اوش کیرن تپسو چاچا تپسو مل شو کیرن ستر کیوں کھڑا ہوا کیرن ستر کیوں کھڑا ہوا کیرن سر سرے کلم